شروع کوو د الله په نامې سره. متوجه اوسئ نننۍ موضوع موږ تاسو البته په فارمټ سل کې اخرنۍ ګروپ په نمبر ټپ کې شی ده کسټم ده. کسټم ډیر مهم ګروپ ده. مهم په دې ده چې مثال په ډول هغه آپشنې چې کمپنۍ خوانه سیټ شوي دي هغه کولی شي تاسو خپل په خوښه دلته سیټ کړئ. لکه نمبر مو ویلی، کرنسیانې مو ویلې، همداشان پرسنټیج مو ویلي دي. دا مسایل تاسو یعنې دا تاسو خپل په خوښه هم کولی شي شی کې سیټ کړئ. ها دې کې بعضې مسایل دي چې باید تاسو په نظر کې ونیسئ. بعضې سمبولونه دي. اولنی سمبول چې موږ سره راځي هغه د هیش علامه ده. څه شي علامه ده؟ هیش علامه ده. دا څه لپاره استعمالیږي، څه کار کوي، دې باندې ځان پوهیږي. وایي چې this symbol is used to change the numbers format. څه کار به کوي؟ د اعدادو یا نمبرو فارمټ به چینجوي. لکه مثال په ډول تاسو کومه کرنسي ویلې ده؟ دغه مو ویلې ده که نه په اصطلاح ډالر ایرو مو. اوس افغانۍ مونږه په کار دي. که کنټرول پینل نه تاسو سیټ کې دا خو په دې معنی چې ایرر ده. صحیح ده که نه؟ نو بهتره دا ده چې مونږ یې کسټم نه هغه سیټ کړو. څه رقم ته دې فور ایگزامپلز ته غوږ شئ. ایگزامپلز اول مثال خو دا ده چې تاسو به ایش ورکوئ. ایش بیا مثلا اے ایف جی بس ډبل کوټیشن کې. سټرنګ همیشه ډبل کوټیشن کې وي. دویمه طریقه دا شان ده چې درې خانې که طبقه بندي کوئ. ایش کما درې خانې ایشه چې تر څو درې خانې جدا شي بیا څه ورته وایم ډبل کوټیشن اے ایف جی. یا داسې هم کولی شو چې د افغانۍ مخ ته راوړو. ګورئ ډبل کوټیشن اے ایف جی بیا ډبل کوټیشن ایش بیا درې خانې طبقه بندي. البته دلته کی پوینټ ته متوجه اوسئ. You must type the string values into double quotation. همیشه string value تاسو باید په څه کې ولیکئ؟ ډبل کوټیشن کې ولیکئ. باید ولیکئ. لکه مثال ټکس لیکئ په ایکسل کې باید په ډبل کوټیشن کې وي. البته اضافي ټکس، یو خو اصل ټکس وي بل اضافي وي. اوس ګورئ دلته داسې یو کار کوو. وایو ورته چې موږ ته دلته شی باید راشي افغانۍ راشي. لکه مثال په ډول راځم امپلای نمبر یا اینیم جاب سیلري خالد داود علی جان نورجان مارجان ولید. او دلته وظیفې لیکم منیجر ده، ټیچر، ډاکټر، منیجر، همداشان ټیچر. وظیفې سیلري لیکو. اوس دلته یو خبره ده چې دا سیلري آیا افغانۍ ده، ډالر ده، کومه کرنسي ده؟ زه وایم دلته چې هر څوک سیلري رسوي هغه باید افغانۍ سمبول ولري. اوس که چېرته تاسو داسې کار وکئ لکه ولیکئ 4000 بیا اے ایف جی داسې بازي خلک کوي، یا 3000 یا 2000 دا اوس ایرر ورکوي. ښه ایرر په دې ورکوي کله چې تاسو دا جمع کوئ الټ یو ځل مساوي بیا جمع کیږي. ولې؟ ځکه هغه ټکس باندې اوښتی ده. خیر څه رقم وکړو چې د افغانۍ ورسره راشي افغانۍ، او افغانۍ سره خوا کې هر عدد چې لیکو هر سیلري لیکو دې سره خوا کې د موږ سره شی راشي په اصطلاح فرمول دې پې تطبیق شي. نو دې کار لپاره زه دا ډیلیټ وم. راځم چېرته فارمټ سیل ته. کله مو چې کلیک کو دلته فارمټ سیل راوړو کسټم ته به راشي. اوس دلته ګورئ هغه دوستان چې کیبورډ سره نه دي بلد، اوس دلته ګورئ دلته شپ به ونیسئ. دا شپ بټنه دا ډبل کوټیشن ده. ګورئ څه رقم ته شپ مو ونیول ډبل کوټیشن. دلته چې تاسو هر څه لیکئ لکه ویلکم به یوزر لپاره ډسپلی کیږي. ګورئ زه اوس دلته دا اوکې کوم. ګورئ ورته تاسو یو عادت ولیکئ ویلکم به پرې راځي. ځکه مونږ شی ډبل کوټیشن کې څه شی چې ولیکئ هغه به تاسو ته شی کیږي ډسپلی کیږي. یا مثال په ډول کنټرول یو دی شارټکټ ده. ښه کنټرول یو فارمټ سیل شارټکټ ده. دلته راځم کنټرول یو
دلته چې کله راغلم کسټوم کې ورته لیکم مثال په ډول ډبل کوټیشن صحیح شو وایم چې ایکسټرا string مثال ډبل کوټیشن اوکې کې شی چې لیکي ته به اوس عادت لیکي هغه به په ایکسټرا string باندې لیکل اوړي ځکه دا ډبل کوټیشن ته مونږ دغه کړی لکه زه اوس مثال درته وایم اداراتو کې چې کله امتحان درنه اخلي داسې کوي ښه لکه سلري ده دا انتخاب کړی ده دلته راځي ډبل کوټیشن بیا ورته ایش ویلیو ندایا ایرر ورکو کنه دا یې ورته جوړ کو اوس ته به عادت لیکي ګوره هېڅ شی نشته درته وایي سلري واره کې رویه ورسوه ته به عادت لیکي هغه به په ایرر بدلېږي ادب مو واخیستو په څه شي به چینجېږي ایرر باندې به چینجېږي هغه خو یې سیټ کړی ده ځکه ډبل کوټیشن څه کوي هر هغه څه چې تا په ډبل کوټیشن کې ولیکل هغه به ډسپلی کېږي نو اوس زه وایم دغې ټیکس سره د هر ټیکس چې وي غواړو مونږ عادت هم ډسپلی کړو کوم عادت چې لیکو هر عادت چې وي دا دې ورسره ډسپلی شي نو دې کار لپاره کنټرول یو څه ورته دا خوا کې ګورئ خوا کې دې نه بعد به تاسو یو ایش ولګوئ ایش مو چې ولګولو اوس ګورئ هم عادت ډسپلی کېږي هم به هغه ټیکس راځي ولې دې ټیکس او دې عادت ترمنځ کوم دغه شته فاصله شته نشته غواړو لږه فاصله ورکو دلته راځو دا ګورئ دا دلته راغلم فاصله دومره فاصله چې ورکوي هماغومره به لرې کېږي یو خو راسېدی ښه اوس مونږ تاسو کرنسي کومه یو ده افغاني ده څه کومه ورته ډبل کوټیشن AFG صحیح شو بیا ډبل کوټیشن اوکې کوم عادت لیکم صرف AFG راځي غواړم چې اوس عادت ورسره ډسپلی شي نو عادت ډسپلی کولو لپاره کنټرول یو وخم څه ورته وایم فاصله مثلا ایش انټر کا ام عادت راغلو ام دغه افغاني کرنسي ولې یو شي ته متوجه شي یو شي ته چې مثال په ډول دغه ځای کې مونږ سره دغه عادت چې کوم یو دي دا د درې خانې طبقه بندي شي څو خانې درې خانې نو دې کار لپاره څه کوو راځم دلته کاما یو خانه دوه درې کولی شي یو ایشه مرکې فرق نه کوي کولی شي یو ایشه مرکې اوس چې هر څومره عدد غټیږي نو دا به شي کوي درې خانې به طبقه بندي کېږي خو درې دغې پاره ما تاسو ته ورکړي دي چې صرف ځان پې پوه کې ګورئ زه دلته یو ورکومه بیا هم کوم مشکل نشته اتومات چې کله دلته راغلی هغه درې وتاوړي اوس که چېرته داسې یو وخت شو لکه اول عادت راشي بیا شی راشي کرنسي راشي سرچپه نو دې کار لپاره موږ څه کوو هیش څه شي لپاره ده نمبر شو کولو لپاره ها ایش کاما صحیح شو بیا فاصله څه ورته یم AFG اوکې که او که چېرته بیا په پښتو کې لیکئ مثال په ډول دلته ډبل کوټیشن دلته لیکم افغاني صحیح شو بیا ډبل کوټیشن بیا ورسېدی یعنې چون ډبل کوټیشن کې هر څه چې لیکي بیا دلته یو مسله راځي ښه دلته دا کیت کوم پاکومه ایش آخر ته ورکوم صحیح شو افغانۍ دې خواته وانه وختې ده دا به څنګه اړو هدف خو مو واخیستو که نه هغه انګلیش کې که کرنسي دې اول ولیکله کرنسي اول راځي او عادت وروسته راځي که مثال په ډول عادت دې اول ولیکلو ایش دې ورکو کرنسي به وروسته راځي دلته ولې دا نه چینجېږي دا یعنې غواړم مخته دې راشي استاد الاینمنت کې باغ ورته ورکو الاینمنت ته براشو خپل فاصله لري پښتو ولګی شي نه دغه خای شیخ لم رائټ ټو لیفت صحیح شو دلته څلور چې دا کې د پښتو ولګي پښتو لیکل کې شي وسې څنګه صحیح شي ضرور ضروري بنګسي لیکل شي نه دا تاسو دنده د قران دا وګوره اوس دلته مونږ صحیح لیکل ښه دا ګوره مونږ صحیح لیکل اوس دغه وخت کې دا چې ویلې تا ویلې دلته ګوره اوس که تاسو ایش ورکې درې خانه یا یو خانه بیا ډبل کوټیشن دې مینس کې شی لیکو افغانۍ اوس اوکې که بیا دې خواته اوړي ښه
یعنی اول به الاینمنت چینجوي بیا به سرچپه کوي کنه نه کوي کار پوه شوې ادب مو اخستو کنه دغه ما تاسو ته ویلي دي پښتو لپاره چې شی باخلي دا یو انګلیش لپاره به داخله دغه ځینه به بیا چینجوي ښه او کله کانټیکس شو بیا خپل اخلي ستا پرون غرمې نه مخکې او غرمې نه شاته هم نشو کوم یو ټایم کوم خیر ته درته کومه صحیح شو په وخت رسیدې دی باندې اوس ګورئ دلته د اکثریت شاګردانو ته استادان چې کوم کارونه کوي هغه زده کوي اضافي بیا نشته اوس ګوره ما صرف افغانیو ته د ایش استعمال کو څوک ویلی شي بل چیرته استعمالوو یعنی یو مثال تاسو وکړئ دا ایش نورو چیرته استعمالوو اوس داسې ونه وایي چې رو لپاره هم استعمالولی شو خو افغانۍ په ځای رو ولیکي خو فرق نه کوي دې نه بغیر کوم بل ځای کې استعمال لري که نه لري نو ګورئ دا صرف افغانیو یا روپیز ته نه استعمالوو کله چې تاسو غواړئ د یو عدد یا ډیجټ شکل بدل کې بس دې نه به کار اخلئ لکه لنډ مثال در کوم زه یو بل شیټ اخلم دلته رالم یو بل شیټ مې واخیستو دلته تاسو مثال په ډول یا سوپر مارکیټ لري یا دوکاندار یا هر کار چې کوي دلته راځم مثلا پروډکټ آی ډي ده پروډکټ نیم ده کوانټیټي ده پرایس ده ټوټل اماونټ ده صحیح شو ښه متوجه شي آی ډي 1 آی ډي 2 صحیح شو دا مې انتخاب کو دا دې خواته راکش کوم یو رسېدی پروډکټ کوم پروډکټ لرو صحیح شو کمپیوټر ده ماوس ده کیبورډ ده مثلا مانیټور ده او همدارنګ نور ها دلته راځم یا مثلا دې نه به تیر شو رایس ده شوګر ملک صحیح شو ټي او دارنګ نور دلته زه راځم زه وایم رایس 2 کیلو دی پکار دی زه وایم 123 کیجي مې پکار دی صحیح شو دې قیمت څو ده زه وایم 200 یا قیمت 1 کیلو چې کوم یو ده هغه 100 افغانۍ ده ګوره خپلې ورسره لیکمه اوس دلته ایرر ته تاسو ګورئ شوګر وایم چې موږ 450 کیجي مو پکار ده خو فی کیلو یونټ پرایس دې څومره شو وایم چې دې 50 افغانۍ شو اوس ګورئ ټوټل اماونټ ته ایرر ته ګورئ مساوي علامه به ووهئ مساوي کوانټیټي ده که نه ضرب د څه شي کېږي ضرب پرایس کېږي کوانټیټي دلته راغلم ضرب د څه شي پرایس اوس چې انټر کوم دلته ایرر راغلو ایرر پوهیږي ولې راغلو ځکه ایرر راغلو چې دلته دغه نمبر چې کوم یو ده دا ټکس ده ټکس سره نه جمع کیږي نو مونږ څه وایو کله چې زه دلته چې شی لیکمه هر څه لیکمه نو پوه شي چې هغه د کیلوګرام سره راشي واحد دې واخلي فورمول دې پې تطبیق شي هر یو کار چې غواړو هغه دې پې وشي پې ورسېدی که نه نو دې کار لپاره مونږ څه کوو راځمه